ډیرو ګرانو لیدونکو ښه راغلاست وخت مو خیر هیله لرم جوړ روغ خوښ او خوشحاله به یاست دا د افغانستان په شمال کې د مزار شریف کلی ښار دی او زه نن راغلی یم چې په دې ښار کې یوه ښایسته ننداره در باندې وګورم د دې ښار یوه ښایسته ویډیو ننداره راسره وکړئ زموږ چینل هم درته راسره سبسکرایب کړئ ډیره مننه چې زموږ لیدونکي یاست دا تاسو دا د مزار کلی ښار Thank you.
زخم بده اگه اکسیتو بگیره ده یک چیز که مردم بگه یکی مزار کار پر خلق ہوگی مزار گولی صاحبہ نہیں چاہیے جام آوری اس کی چیزی گا شالگر آجل آجل شالگر میرے بیا بشیم ګران لیدونکو د مزار شریف په خولي خار کې یو او لتاسو ډیره مننه کوم چې تر دې دا ویډیو را سره وکړه خوخ خوشاله او آباد اوسئ په مخه مخه د الله په امان خو زموږ د چینل سبسکرایب کول در سره مه هیروئ